خصوصا على سيد الأولين والآخرين شفيع المذنبين وخاتم النبيين والمرسلين إلى يوم الدين رسول الرحمة ونبي السلام وإمام الهدى محمد المصطفى والمجتبى وعلى آله وأصحابه شموس الفضل وعلام الهدى وعلى من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم وسلك مسلكهم وترسم خطواهم من الأئمة المجتهدين والمفسرين والمحققين والعلماء الربانيين والمجاهدين المخلصين إلى يوم الفصل والحساب والجزاء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زمونگا نننی خبرونه اغا په یو عام صورت باندې چې تقریبا داسې مسلمان باندې چې دا ورته یاد نه په ځوان اغلب باندې تقریبا اکثر مسلمانانو ته تقریبا چې دا صورت یاد ده او د دې صورت وایون کې دي حتی د ډېر تکرار د وجه نه د ډېر بار بار وایلو د وجه نه د بعض خلکو په فکر کې دام راځي چې دغه صورت دا به دومره فضایل نه لري مګر هغه صورتونه چې کم اوږده دي او غټ دي د هغې فضیلت به ډېري. البته دا د امیانو فکر دی. کم خلک چې د علم سره اشنا نه دي کیدای شي هغې دا ګمان وکړي دا فکر وکړي او کم خلک چې د علم خاوندان دي هغه خلک هغې د دې صورت په فضایلو باندې خبر دي د دې صورت په مراتبو باندې خبر دي نو د دې وجې نه ځکه اکثرو خلکو ته دا یاد دی ځکه علماو دا ټاکلی دی علماء کرامو په لمانځه کې دا وټاکه چې خلکو سره فکر د دې پیدا شي چې دا یاد کړي. تاسو به وایئ چې هغه صورت کوم یو دی؟ هغه تقریبا په اعتبار د جملو سره 15 جملې لري. ولیکن په حساب د مرتبه سره زمکه و اسمان لړزي. هغې صورت ته سورة الاخلاص وایي. مونږ تاسو ورته قل هو شریفه وایو. سورة الاخلاص ورته وایي. سورة الاخلاص دا یو داسې صورت دی چې د دې فضائل علماء کرامو ذکر کړي دي. محدثینو د احادیثو په کتبو کې ذکر کړي دي. د شان نزول ته کله فکر وکړئ چې د کم جې سره رابطه لري. اولا دا یو ځل د مکې معظمې مشرکان راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي د خپل رب صفت او نسب مونږ ته بیان. ته چې د کوم رب عبادت کوې دغه رب د صفتونه کوم یو لري او نسب څه شی دی. ځکه په مکه معظمه کې خلکو چې ډېر به مالدار او د سرو زرو بت پې ځان ته جوړ کړی
کم چې بلک د هغې نه پسې مالدار او یعنې کم به و مالدارۍ کې نو هغې به ځان ته د سپینو زرو نه جوړ کړی کم چې د هغې نه به کم و د مسو نه به یې جوړ کړی کم چې د هغې نه کم و د اوسپنې نه به یې جوړ کړی او کم چې پسې د هغې نه به هم کم و هغې به د لرګي نه جوړ کړی او کم چې به د هغې نه هم پسې کم و نو هغې به ځان ته د تیږې نه جوړول. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته فرمایي ته د خپل رب صفت مونږ ته بیان که ستا رب څه صفات لري. رب العالمین جل جلاله داغي جواب ذکر که قل هو الله احد. ورته ووایه چې الله یو دی. الله الصمد الله بی نیاز دی هیچ چاته محتاج نه دی. لم یلد ولم یولد نه ته څوک پیدا دی او نه د چا نه پیدا دی. ولم یکن له کفوا احد او نه د دې همسر څوک شته همسیال څوک نشته. امام ترمذی رحمت الله علیه هغه ذکر کړی چې د مکې مشرکینو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه د نسب باره کې پوښتنه کړې وه د رب نسب دې څه شی دی نو جواب کې دا صورت نازل شو. د دې وجې نه بعضې علما دې صورت ته مکي وایي او بعضې ورته مدني وایي. یعنی صحابه کرامو کې عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حسن عطاء اکرمہ جابر رضی اللہ عنہم اجمعین دې غوندې لوی خلک دې ته مکي صورت او قتاده ضحاک رحمت اللہ تعالی علیہم اجمعین رضی اللہ عنہ دی ورته مدنی وی او حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی یو قول کې ورته مدنی وی بلکې ورته مکی وی. یو روایت داسې مشته چې الله تعالی باره کې پښتنه مشرکینو د مکې وکړه ستا رب د سرو نه جوړ دی که د سپینو زرو نه. آیت نازل شو. دا اختلاف میں ولی ذکر کا دا میں ذکر کا چی دا دمر عظیم و شان صورت تے چی بعض مفسرین مکہ کی شماری و بعض مدینہ نو راجح قول دا دے چی دا دی نزول دو دفع شوئے دے یو دفع نازل شوئے دے پا مکہ کی یو دفع نازل شوئے دے پا مدینہ نو دا دا پا عظمت شان باندے دلیل دے چی دلوی شان والا صورت. بعض خلکو ته نوم هم صحیح یاد نه کلخو ورته وایي بعض تلاوت هم صحیح نشي کولی. امام احمد د حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت ذکر کړي چې یو سړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خدمت کې عرض وکړ حاضر شه ورته وایي یا رسول الله زما د قل هو سره محبت ته سورۃ الاخلاص سره. نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي زرد چې دا محبت بدی جنت ته داخل کی ستا د دې سره محبت ته زرد چې جنت ته داخل شي. امام ابن کثیر رحمه الله دا روایت ذکر کړه. امام ترمذی رحمه الله دا حضرت ابو هریره رضی اللہ تعالی عنہ روایت ذکر کړه چې یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپلو مقتدیانو صحابه کرامو ته فرمایل
اے صحابو تاسو ته زه درېیمه حصه د قرآن اوروم. اوس چې رسول الله مبارک تلاوت کوي نو صحابه کرام په شوق راځي. د الله نبی به تلاوت کوي، د الله محبوب په خپل شونډو مبارکو باندې د قرآن عظیم الشان غوندې مبارک کتاب وای. صحابه کرام په مینه را خوشي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم تلاوت کوي، د مبارک تلاوت به وورو. صحابه په انتظار منتظر دي. د انتظار نه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک تشریف راوړه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دا تلاوت فرمایو. نور غلش بعض روایتو کې راځي لاړ رسول الله مبارک. صحابه پوښتنه کوي یا رسول الله من انتظار یو چې تاسو به د قرآن عظیم الشان درېیمه حصه تلاوت کوئ، یعنې لس سپارې تلاوت پکوئ. رسول الله مبارک فرمایي ما د قل هو تلاوت وکړه کنه. قل هو د دې تلاوت دومره ثواب الله په دې باندې ورکوي لکه لس سپارې د قرآن تلاوت چې دې کړې وي، درېیمه حصه د قرآن. دا روایت امام مسلم هم ذکر کړی. څومره لوی ثواب دی پکې چې په یو تلاوت د قل هو د لس سپارو ثواب الله درکوي. د شپې چې ویده کېږي 3 دفعې ووایه، د ټول قرآن عظیم الشان د تلاوت ثواب الله درکوي. څونه اسانه. یو انسان دا غواړي علما لیکي چې مالدار شي، کور ته چې راشي 2 دفعې درود شریف ووایه، 1 دفعې قل هو شریف ووایه، بیا ورپسې 2 دفعې درود شریف ووایه، الله تعالی به د مالداري نصیب کړي. رب العالمین جل جلاله د نبی علیہ السلام د امت سره ډېر عزت مهرباني کوي، ډېر زیات رحم ور سره کوي، کرم ور سره کوي. علماء لیکي یو انسان چې 50 دفعې سورة اخلاص د ورځې وایي دې باندې به عذاب قبر نه وي. امام غزالی رحمت الله علیه آسان ترتیب ذکر کړه. هر مانځ پسې لس دفعې وایه، د ورځې 15 منځونه دي، لسو ته 15 کې ضرب ورکه 50 جوړیږي. عذاب قبر رحمت الله تعالی خلاص کی. امام ابو داود، امام نسائی او امام ترمذی رحمه الله یو حدیث مبارک ذکر کئی. پاغی کی دا راځي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک او فرمایل کم انسان چې سبئی او ماخام قل هو الله احد او معوذتين قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس، دا سبئی او ماخام وای، دا سورتونه داغه د پاره کافی دي. یعنی څه مطلب؟ په دې ورځ کې چې څه آفتونه په دې باندې راځي الله تعالی به نه راولي، دا سورتونه ورته کافی دي. په بل روایت کې راځي چې څوک دا سورتونه وای دا د انسان د پاره د هر بلا نه د بچ کېدلو د پاره کافی دی. امام ابن کثیر رحمه الله دا روایت ذکر کړي. امام احمد رحمه الله
دا حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت ذکر کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائلی زتاسو تا دس دری سورتون او نخایم کم چه تورات زبور او انجیل او طول قرآن کی ندے نازل شوئے یعنی پا مرتبہ داغی کی بیوی فرمائل اے عقبہ ترغی پورے موی دکھے گا ترسو پورے چی دا دریوانا سورتون یعنی معوذتین او قل هو اللہ احد دا تلاوت نے کی ترغی پوری میں دیکھیے گا حضرت عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی داغ وقنا ما تر اس پورے پیدا سورتون نے دی پری خودنی امام ابن کثیر رحمہ اللہ دا ذکر کرے کدی معناتے منگو تا سے فکر رکو معنی دیر قوی دا قل هو الله احد فلفظ دا قل کی اشارہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت و رسالت دا اللہ ورتوی قل اوایا مانا دا محبوبت زما رسولی دی خلقو تو آیا دی خلقو تا دا خبر ذکر کا دی خلقو تا دا رب العالمین جل جلالہ دا طرفنا دا ہدایت حکم کی گی اور تو ہے او لفظ دا اللہ قل هو اللہ هو اللہ ہو پاکی شان ضمیر دے هو اللہ احد او اللہ دا اغی ذات نم دے کم چی واجب الوجود دے دا تمام کمالات جامع او دا طول نقائص پاک دے دی توائی اللہ سو قدر نا پختنو کی چی اللہ دا دا کم ذات نم دے نو تب ورطوئے چی دا نم دا واجب الوجود ذات دا تمام کمالات جامع او دا طول نقائص پاک دے اگیتا اللہ دا احد و واحد معنی تقریبا سر قریب دا مگر دا مفہوم پہ اعتبار سرا دا لفظ دا احد پا معنی کی دا ہم شامل دے چی دا دا ترکیبی تجزیہ و تعدد نا او دا سشی دا مشاکرت نا پاک دے یعنی دا صدیوینا یا دا زیاد یعنی متعدد و مادونا ندے جوڑ پدے کی دا تعدد اگر کم امکان چی دے اگر دا احد و دا واحد تر منز علماء کرام دا فرق کئی چی احد دا پا تعدد یعنی شمار کے مرازی او واحد رازی واحد پسی حساب شروع کی اثنان او احد دسی یو سیز دے چی دا بیا دویم نداری نا مخ کی لری نا ورشت منگو تاسو وایو کنا یو زانتا نو دا زانتم یو دے او دا یوم زانتا دے خدا یو امکان دا دویم شتا او زانتا امکان دا دویم نداری اردو کی مرتوی ایک یو اکیلا زانتا احد معنی اکیلا بالکل زانتا او ایک یا دا یو معنی دا دویم لری
الہ العالمین جل جلالہ قرآن عظیم الشان کے احد معنی استعمال کر اللہ یو دے پدی معنی اے اللہ زانتا دے اللہ کم صفت دے اکیلا زانتا بیاور پسی اللہ الصمد اللہ بے نیاز دے صمد دیر معنی لری دے وجہ مفسرین پہ دیر بحث کڑے اللہ بے نیاز دے چاہتا محتاج نہ دے نہ ختمی دن کہہ دے ہمیشہ پاتی کی دن کہہ دے تا طول معنی دا اللہ الصمد کری دی چاہتا عذر نہ کئی اغا ذات دے چی دندا با عذر کولیشی لنڈا معنی دادا اللہ الصمد اللہ سمد ذات دے دا طول دنیا غتا محتاج دا اللہ چاہتا محتاج نہ دے ابن کثیر رحمہ اللہ ذکر کئی لم یلد ولم یولد پمخکینی اللہ الصمد کہ اللہ تعالی رد کو پچا باندے د مکی پا مشرکانو باندے چاغی بویلے منگ دا دی بوتانو عبادت نکو مگر الا لیقربونا الاللہ زلفا دے دا پارا چی منگا اللہ تا نزدیکی دا نائبان دی العیاذ باللہ اللہ فرمائی اللہ الصمد اللہ الصمد نردو کپاگی خلقو باندے لم یلد ولم یولد دیکھ اللہ تعالیٰ دا اگی خلقو جوابو کا چی رب العالمین جل جلالہ بارک دا نسب پختن کڑیوا دا نسب پختن کڑیوا الہ العالمین دا اگی جوابو کا نسب دا اللہ سشے دے لم یلد ولم یولد نہ دے اللہ نسوک پیدا دیو نہ دا اللہ دا چانا پیدا دے نسب نشتا زانتا دے زکا چی پا مخلوق باندے با اللہ نہ قیاس کے کم چی دا توالد و تناسل پا ذریعہ باندے پا وجود کے رازی نہ ہاگا دا چا اولاد دے او نسوک دا ہاگا اولاد دی ولم یکن لہو کفوا احد لفظی معنی دا کفوا لفظی معنی مثل و مماثل اللہ رب ذوالجلال اغزاد دے چی دا دے مثلم نشتا نور سر سوک مشابشتا اللہ زانتا ذات دے لیس کمثلہ شیء تا اللہ غندیو شیم نشتے اللہ رب ذوالجلال احد ذات دے او احد ذات اگا پا ہر صفت خپل کی احد دے پا ہر صفت خپل کی احد دے